کله هم چې پکور کې خزه او خاون یو بل سره ناستوي یا بچی د سره ناستوي نو موبایل به بالکل نه استعمال وي. موبایل د موبایل مثال په شانته د غماز دی د دوه زړونو یو بل نه جدا کوي د قشانته په خپل منځ کې د نفرتونه پیدا کوي. نو خزه او بچو سره چې تاسو کله هم ناسي نو موبایل با بالکل نه استعمال وي. او بل دا خبره زمون دا سکم د بادام او ټرکونه چلیږي چیرې تجارت مروان دی نقصان به پکې وشي. بلکې دغه وخت د ښځې او د بچو د پاره دی د موبایل د پاره نه دی. دویم کو خامخا تاسو ډیر زیات مصروفه یې چته ټرینینګز ورکوي چته کوچینګ ورکوي یا چته ګایډنس ورکوي چته پوهه ورکوي نو بیا د موبایل د پاره یو وخت ټاکل پکار دی چې د کوم وخت پورې به زه موبایل استعمالوم. خدای دا پارا پختنو سانونو پیشنئی ستاسو دا پارا خوبزان لپیغمبر نرازی.